عابد علی ملګری دا د مردان کټلنګ نه لاغری دي د ملګری ته ډاکټري علاج معالجه کوله ټیسټونه وې سفارت لن او دوی چې دل ترال دا دویم ځل دی الله فضل سره موږ جنات حاضر کړل او خبره وکړه مسلمانان کلمہ وایا دینا مخ کی چڑھتا ہوئے قسم نو نور بدن بیٹھول کلو کئی کلمہ بھی ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ بیان کلمہ ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یعنی اللہ رب العزت بذات میری قسم ہے اللہ رب العزت بذات میری قسم ہے ادھر اللہ دکیبانا پہنم کی اللہ رب العزت بذات میری قسم ہے اللہ پہ خوشحالی کی اللہ پہ خوشحالی کی اللہ پہ نور حالاتو کی تنگو اللہ پہ نور حالاتو کی تنگو ذہن بے فرید بریدوی شاب کریمہ وے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ کو تے کو تو مینس کی ور کو شاب بدل نو دے شاب فوران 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 شاب اوزے شاب بدل نی پرے شاب پرے دے بدل شاب شاب بسم الله الرحمن الرحيم عابد علی ملګری دا مردان کټلنګ نه لاغری دي د ملګری ته ډاکټري علاج معالجه کوله ټیسټونه وې سفارت لن او دوی چې دل ترال دا دویم ځل دی الله فضل سره موږ جنات حاضر کړل او خبره وکړه او دوی غریبان ډېر ستړي شوي دي دا بل ملګری و دته د مایدې تکلیف و ان شاء الله دوی به خپله درته دا خبره وکړي چې موږ دے علاج معالجہ کولا ڈاکٹری حالان کے زمانگ ڈاکٹری کرنا ہو عابد علی بھائی تا تا سو تکلیف ہے زناور رکھنے ہوئے ہوئے بڑھنے کا زناور ڈاکٹری دوائی اثر ماسر دربانے کہو نشہ دائی اس مکمل بدن دے کلاو شو تکلیف درد نہیں نتا سو دے عوام تا چھ پیغام نہ دے کور وڑے مدرسے